السلام علیکم تاسو ټول ته په خپل چینل کې فارلم ته په راتګ باندې خوش آمدید وایم. نن چې زمونږ کومه ټاپک دی هغه د ام سی کیوز به مونږ ډسکس کوو چې د کومه NMDCAT سره ریلیټډ او دغه شان انجینرینګ یعنی ETEA کې دا راتلی شي. ام سی کیوز دا دی چې a step up transformer has a transformation ratio 3:2. Transformation ratio the step up transformer څه شی دی دا 3:2 ده. ټیک ده. what is the voltage and secondary یعنی مطلب دا چې ستانه په سیکنډري دا کې کوایل کې چې کوم voltage دی دا ستانه غواړي او په پرایمري کې چې کوم دی دا تل درکړی دی 30 وولټ دی. ټیک شو 30 وولټ دی او چې کوم ټرنز ریشو دا هغه دل درکړی دی چې NS/NP is equal to 3:2 3 divided by 2 زه دا لیکلی شم. ټیک ده. نو راځو د دې سلوشن ته. چونکې که د دې سلوشن باندې مونږ خبره وکړو نو یاد ساتئ چې مونږ خو د ټرانسفارمر چې کومه فارموله ده هغې نه مونږ خبر یو که نه هغه مونږ په الریډي په 10 کلاس کې هم ویلې ده او ایز ویل ایز مونږ په سیکنډ ایئر کې دا هم ویلې ده چې دا څه شی وه ټرنز ریشو سیکنډري turns divided by primary turns is equal to secondary voltage divided by primary voltage. ټیک ده. اوس که دلته تاسو سوچ وکړئ نو دا خو NS/NP خو تاسو له درکړی دی چې 3 divided by 2 دی. ټیک شو. او سیکنډري voltage یې تاسو سره نشته او primary voltage یې تاسو له درکړی دی 30 دی. ټیک شو. اوس دلته چې کومه دی زه سیکنډري voltage معلومول غواړم نو څنګه به معلومومه؟ زه به داسې وکړم چې دا 30 چې کومه دی دا به زه د اکویلیټي نه دی خوا راوړم نو ما سره به څنګه شي چې VS is equal to 3/2 په خپل ځای او دا 30 دلته ملټیپلیکیشن کې دی نو چې دی خوا راځي ساري ډیویژن کې دی چې دی خوا راځي ملټیپلیکیشن له به راځي. ټیک شو 30. نو اوس دلته وګورئ 2 کم 2 اینډ 15 2 30 نو 15 چې په 3 کې ضرب ورکړم 45 به راشي. ټیک شو. نو دلته چې کومه سیکنډري voltage موږ سره څو وولټ راغی 45 وولټ دا موږ سره راغی نو چې کوم ځای کې 45 وولټ هغه ورته څه وکړئ دا ورته ولګوئ دا کریکټ آپشن دی. کریکټ آپشن دی. ټیک شو. وایي چې نیکسټ چې کوم موږ سره ام سی کیوز دی ایټ وټ ریټ. ګوره د ریټ مطلب خو نه دا دی چې ټایم دی. خبر باندې پوه شئ که نه. would be necessary for a single conductor to cut the flux in order that a current of the current تاسو له درکړی دی. ټیک شو 1.2 ملي امپیر. نو کرنټ دلته ځان سره نوټ کړئ 1.2 ملي امپیر. ټیک شو. چې دا بهیږي د دې نه ترو 8. ټیک شو. when 10 اوهم ريزسټر نو ريزسټنس هم تاسو له درکړی دی څومره دی 10 اوهم دی. ټیک شو. is connected across its ends. ټیک شو. چې دا د دې په انډز پسې کنیکټ کې نو at what rate would be necessary for a single conductor to cut the flux. ټیک شو. in order that a current of the راځو د دې سلوشن ته. ګورئ دوه څیزونه تاسو له درکړي دي او ستاسو نه چې کومه د ریټ آف فلکس چې کومه دی دا ستاسو نه غواړي. خبره باندې پوه شوئ که نه. نو د دې سلوشن څنګه دی که چیرې تاسو د سیکنډ ایئر بک په زبردست طریقې سره سټډي کړی نو الریډي تاسو د دې فارمولې په باره کې خبر یې چې ټوټل انډیوس EMF به برابر د نمبر آف ټرنز اینډ ریټ آف فلکس. انډیوس EMF الریډي تاسو به دا خبره کړي. خو که چیرې زه د اوهم لا خبره وکړم که نه د اوهمز لا ما ته څه چې V is equal to IR نو دا خو پوټنشل ډفرنس دی دا زه په EMF سره ریپلیس کولی شم نو IR لیکلی شم که نه. نو زه داسې چل کوم چې دې ته ورکوم چې دا ما سره اکویشن 1 شو دا ما سره اکویشن نمبر 2 شو. ټیک شو. زه وایم چې پوټ اکویشن 2 اینډ اکویشن 1 په اکویشن 1 کې دا فوټ کوم نو څه به وشي دا ما سره راشي چې IR is equal to N d pi by dt. اوس ما نه چې کومه دا غواړي ریټ آف فلکس چې کومه دی ریټ آف چینج ان فلکس زما نه دا غواړي. خبره باندې پوه شوئ که نه. نو زه دا N چې کومه دی دې اړخ ته راولم. ټیک ده. N چېرته راولم دې اړخ ته راولم نو دا به ما سره څنګه شي چې IR divided by N d pi by dt بشي. اوس دلته چې کومه جسټ ویلیوز d pi by dt په خپل ځای باندې پرېږدوئ او IR by N د دې ویلیوز چې کومه دی پوټ کړئ.
ګورئ چونکې نمبر اف ټرنز خو دلته ما سره نشته کنه چې نمبر اف ټرنز نشته زه به داسې کنسیډر کړم چې ما سره یو نمبر اف ټرنز دی ټیک شو نو کرنټ خو الریډي تاسو لا صدر کړی دی 1.2 میلی امپیر ګوره دا میلی چې کومه دی دا خو د 10 پاور ماینس 3 برابر دی نو ډیفینیټلی زه به د امپیر ته اړوم نو زه داسې لیکلی شم چې डी पाई बाई डी टी इज इक्वल टू 1.2 multiplied by 10 power minus 3 एम्पेयर शो او रेजिस्टेंस تاسو له څومره درکړی دی الریډي تاسو پته ده 10 اوهم دی रेजिस्टेंस څومره دی 10 اوهم 10 پټ کا او نمبر اف ټرنز چې تاسو را نشته نو 1 نمبر اف ټرنز پټ کا صحیح ده اونلی 1 ټیک ده اوکې لګ واپس میټاو بیا لیکو 1 اوکې اوس چې کومه ده افټر کیلکولیشن د دې نه به تاسو سره څه شی راشي د دې نه به تاسو سره راشي بچې مو لوی شه ډي پای بای ډي ټي په خپل ځای از ایکول ټو د چې کیلکولیټ کې تاسو سره به راشي 1 ملټیپلای بای 10 پاور ماینس 2 به تاسو سره راشي ټیک شو او یونټ د دې څه شی ده چونکې فلکس دی نو د دې یونټ د ویبر او ډیوایډډ بای ټایم د سیکنډ نو زه داسې دا لیکلی شم چې d pi by dt is equal to 1.2 multiplied by 10 power minus 2 Weber per second زه رسیدا لیکلی شم نو چې کوم ځای کې دا اپشن و دا پکې ولګوئ دا به ټیک اپشن یې ټیک شو ګورئ بل ام سی کیوز دی ډیټیل کې هغه داسې وایي چې یو پارټیکل دی ټیک شو په دې پارټیکل باندې چارج چې کومه دی دا 10 پاور ماینس 11 کولم دی او د دې چې کومه ماس دی هغه 10 پاور ماینس 7 kg ویلاسټي چې د دې کومه دا 10 پاور 8 میټر پر سیکنډ ده یعنې په دې ویلاسټي سره دا موشن کوي ځکه چې دا په څه کې موجود دی میګنیټک فیلډ بي کې موجود دی د دې مقدار 0.5 ټیسلا دی نو څومره فورس په دې پارټیکل باندې لګي دغه فورس چې کومه تاسو معلوم کړئ نو د دې سولوشن خو انتهایی ایزی دی ځکه چې دا تاسو ویلي دي چې کچري یو چارج په میګنیټک فیلډ کې روان نو ډیفینیټلی ویرینګ میګنیټک فیلډ ټیک شو کنه نو دلته په دې باندې فورس لګو دا فورس به سره برابري F is equal to Q into velocity times magnetic field دا به دې برابري ټیک شو اوس که دلته سوچ وکړئ کنه تاسو سره چارج شته بالکل شته تاسو سره ویلاسټي شته بالکل شته تاسو سره بي شته بالکل شته نو دلته چې کومه دا پټ کړئ F is equal to Q څومره دی تاسو سره 10 power minus 11 ټیک شو V څومره ده V 10 power 8 multiplied by B د سره څومره دی 0.5 دی ټیک شو نو دا کیلکولیټ کړئ د دې نه چې څه راغی دلته ولیکئ او یونټ سره ولګوئ دومره نیوټن فورس په دې باندې څه کېږي دا اپلای کېږي ټیک شو اوس دلته وایي چې when a charge is moving in uniform magnetic field که یو چارج دی دا په یونیفارم میګنیټک فیلډ کې روان دی نو په دې باندې فورس څومره لګي دا معلوم کړئ ګورئ مثال په تور باندې زه وایم کنه چې دا چارج دی ټیک شو دا ما سره یو چارج دی ټیک ده او دا چې کومه د ما سره فیلډ لاینز دي ټیک شو بی لاینز په دې ډایرکشن کې خبره باندې رسېږي کنه د ما سره بی لاینز دي ټیک شو اوس د دې چارج ویلاسټي چې کومه ده ګورئ د دې بی فیلډ لاینز ډایرکشن هم دا دی ټیک شو او د دې چارج ویلاسټي چې کومه ده هغه هم دا ده ټیک شو یعنې دواړه پیرالل روان دي سره روان دي یونیفارم میګنیټک فیلډ کې دا روان دي او پیرالل دواړه روان دي خبره باندې پوه شئ کنه نو دلته انګل چې کومه څه جوړیږي 0 ډیګري جوړیږي نو الریډي په دې باندې که زه د فورس خبره کوم څه خبره وکړم د فورس خبره نو دا خو الریډي تاسو ته پته ولګېده چې فورس برابر دی د کیو ان ټو وی کراس بی ټیک شو چونکې دا ویکټر کوانټیټي نه زه لیکلی شم چې فورس از ایکول ټو کیو وی بی ساین اف تیټا اوس د وی او د بی په منځ کې څو انګل دی 0 ډیګري دی کنه اف از ایکول ټو کیو وی بی ساین 0 او ساین 0 تاسو سره برابر دی د 0 برابر دی نو اف از ایکول ټو یو وی بی 0 چې 0 سره دا ملټیپلای شي فورس ویل بی 0 نیوټن خبره باندې پوهیږئ کنه 0 نیوټن همدغه شان چې کومه دی وګورئ دا چې کوم ځای کې یونیفارم میګنیټک فیلډ دی که نه کوم ځای کې څه شی دی یونیفارم میګنیټک فیلډ ګورئ دا یونیفارم میګنیټک فیلډ راغلی دی نو اکثر داسې رنګ ایم سی کیوز کې چې کومه دی دلته به تاسو 0 لګوئ ټیک شو ځکه چې چارج چې موشن کوي نو همیشه دپاره په ویرینګ میګنیټک فیلډ کې چې کومه دی دا په موشن کوي دا شان یو بل ایم سی کیوز دلته دی چې یو ریکټینګولر لوپ دی څه شی دی ریکټینګولر لوپ دی ټیک شو ریکټینګولر لوپ دی او په دې ریکټینګولر لوپ کې چې کومه څه شی را روان دی کرنټ آی را روان دی ټیک شو او دا ما کوم ځای کې خو اګین یونیفارم میګنیټک فیلډ کې مې کې خو کوم ځای کې یونیفارم میګنیټک فیلډ کې چې کومه دی دا مونږ کې خو ټیک شو په یونیفارم میګنیټک فیلډ کې دا مونږ کې خو نو
دې باندې چې کومه د نیټ فورس چې کومه څومره لګي نو یاد ساتئ چې اگین یونیفارم میګنیټک فیلډ دی نو په دې لوپ باندې چې کومه د فورس به فورس به 0 لګي 0 نیوټن به لګي ټیک شو چې بل ام سی کیو داسې دی چې تاسو له درکړي دي چې یو کیپاسیټر دی څه شی دی کیپاسیټر دی ټیک شو کیپاسیټر چې دا کنیکټډ دی پوټنشل ډیفرنس سورس سره چې د کوم پوټنشل ډیفرنس دی 200 ولټ او چارج چې کومه ده 0.1 کولم د انرژي معلومه کوي ګورئ دا کیپاسیټر شو ټیک شو اټس ا کیپاسیټر ټیک شو او دا چې کومه ما کنیکټ کړی دی د پوټنشل ډیفرنس سورس سره ټیک شو پلس ماینس نو تاسو له دې ویلیو درکړی دا 200 ولټ چې کومه ده دا دی او چارج څومره دی چارج الریډي تاسو له درکړی دی چې دا دی 0.1 کولم تاسو چې انرژي معلوم کوي نو ګورئ آسان کار دی په فرست ایر ساری په سیکنډ ایر کې کچری تاسو انرژي سٹور ان کیپاسیټر دا ویلی الته دې فارموله سوا هاف کیو وی الریډي په دې باندې زموږ لیکچر هم چې کومه په یوټیوب چینل باندې شته په پیج باندې ډېر سره زړه اپلوډ کوم چې دا څنګه پروف کیږي ټیک شو نو یو از ایکوال ټو هاف په خپل ځای تاسو سره چې کومه چارج څومره دی چې 0.1 کولم دی څومره دی 0.1 کولم او ولټیج تاسو سره څومره دی نو ولټیج تاسو سره دی 200 ولټ څومره دی 200 ولټ دی تاسو سره ټیک شو اوس د کیلکولیټر د استعمال نه بغیر بلکې کوشش دا کوو چې زر حل کو نو 0 1 د پوینټ په ځای به 1 او د بل 1 په ځای به 0 ولګي او دلته څه شو 200 په خپل ځای یو صفر ده یو صفر سره کټ شو ټیک شو نو دلته تاسو راغی u is equal to 21 divided by 2 تاسو سره راغی ټیک شو او 20 چې په دوه باندې تقسیم کما نو ما سره براشي u is equal to 10 جولز په ما سره راشي ټیک شو د دې کې د ټولو نه اهم چې کومه دا فارموله چې کومه ان شاء الله دا به تاسو په زما په یوټیوب چینل کې فار علم په دې باندې به دا لیکچر ما اپلوډ کړی او په پیج باندې به ډېر زر چې کومه دا لیکچر اپلوډ کوم ان شاء الله دا فارموله به پروف کوو ټیک ده نیکسٹ چې کوم ام سی کیوز دی و چې یو کیپاسیټر دی د کیپاسټنس چې کومه دی 10 پیکو فیراډ دی یعنی پیکو چې کومه پریفکس ته دا برابر دی 10 پاور ماینس 12 نو ما دا غږی دا پورت کو ټیک شو دا می فیراډ ته واړو ولټیج ولما ور کړی دی 50 ولټ او تاسو ته چې انرژي چې کومه رسکه دا معلوم کړئ ټیک ده نو الریډي ماغه فارموله ده چې u is equal to half q v ټیک ده اوس دلته چې کومه ما سره q خو نشته خو الریډي تاسو دا ویل دي چې q د څه برابر دی د سی وی برابر د سی کیپاسټنس دی او وی چې کومه د ولټیج دی نو دا فارموله ویسه په دې ایکویشن کې چې کومه د پټ ایکټ نو یو از ایکوال ټو هاف په خپل ځای کیو په ځای پټ کې سی وی او د وی په خپل ځای ټیک شو سوري دا یو بریکټ ریموو کړي د ضرورت نشته ټیک شو نو دلته چې کومه د ما سره څنګه چل بو شي وی په ملټیپلای کیږي نو یو از ایکوال ټو هاف سی وی سکوير بشي ټیک شو اوس په کې ویلیوز پټ کړئ نو یو از ایکوال ټو هاف سی چې کومه تاسو سره ده 10 ملټیپلایډ بای 10 پاور ماینس 12 او وی چې کومه تاسو سره ده 50 د برابر سکوير والی ټیک ده اوس دلته چې کله زه دا کیلکولیټ کوم نو ما سره به د دې د کیلکولیشن نراشي زه به ډایرکټ لیکم 1.5 ملټیپلایډ بای 10 پاور ماینس 8 جول نو چې کوم ځکه د اپشن ده دا ورته ټیک کړئ او دا کریکټ اپشن دی ټیک شو اچھا چې نیکسٹ چې کوم ام سی کیوز دی هغه تاسو سره دی چې ګوره ما سره یو ریزिस्टنس دی او د دې ریزिस्टنس چې کوم پاور دی دا د 100 واټ کوم ولټیج سره چې دا ما کنیکټ کړی دی دا د 200 ولټ ټیک شو او سوري او د دې ریزिस्टنس چې کوم څومره د ریزिस्टنس معلوم کړئ صحیح دی ټیک دی اوکې ګوره مونږ چې کوم دی په 10 کلاس کې د پاور فارمولا ویل چې پاور موږ سره برابر دی د آی وی برابر دی ټیک شو اوس چې دلته هم سره آی نشته وی شته پی ام شته آی نشته کنه نو او هم زړه براشه او هم زړه موږ ته چې v is equal to آی آر او دلته آی ویل یو باسي v divided by r بشي ټیک شو نو p is equal to د آی په ځای پټ کې v by r او د v په خپل ځبان دی نو p is equal to v چې ملټیپلای شي v square divided by r بشي ټیک شو اوس دلته چې کومه د ریزिस्टنس ویلیو راو باسه نو ریزिस्टنس ویلیو تاسو سره لاله بچي د لوشه v square by p یعنی ریزिस्टنس په ډیویژن کې دلته چې ملټیپلیکیشن له دلته ملټیپل چې راځي سره راځي ډیویژن له راځي ټیک شو اوس په کې ویلیوز پټ کړه r is equal to د v ویلیوز شه دا 200 نو 200 د برابر سواله سکوير بواله ټیک شو and divided by د p ویلیوز شه دا 100 ټیک شو نو 100 نو 200 د بر سکوير والا او بیا چې کله ته دا کیلکولیټ کی نو د دینه بتا سره تقریبا راشي 400 واټ
سوري 400 اوهم به در سره راشي ښه resistance is equal to 400 اوهم به تاسو سره راشي ټیک شو